خاص الله تعالی داسې طاقت ورکړی دی چې هغه کوم بار هغه کوم انسان په ځان باندې برداشت وړي صرف د دې خاطر باندې او د آس بذات خود حلال دی د آس غوښه حلال ده د آس دا رقم دی لکه زموږ ستاسو غویان او پسونه صرف د هغې آس چې دی هغه الله جهان دی په دې وجه باندې حلالول مکروه ده نن سبا په اردو کې هم حلالېږي بلکل جواز شته. بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة ما أدراك ما القارعة القارعة لا غدر ويورد ما القارعة كما لا يورد وما أدراك ما القارعة هذا لا يورد كما جدا هذا يوم فاض يكون الناس كالفراش المرفوع وتكون الجبال كالعين المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. فدي سورة الله جل جلاله خاصة بك إنسان بدي شغكي القارعة ما القارعة والكسيدي يا ابو الكيجبه القارعة ما القارعة هذا لا يورد وما